ستړي مشي په خیر راغلی د پایتن اتمه ویډیو کې زه تاسو ټولو ته هرکلی وایم. په دې ویډیو کې به موږ یو بیخي نوی ټوپک چې دی هغه موضوع هغه به موږ هینډل کوو او هغې دې ویډیو له به که زه نوم ورکوم زه به دې له نوم ورکوم لیست. نو تاسو ته پته ولګي چې موږ لیست په باره کې به خبرې کوو. لیست څه شی دی؟ څنګه چې ما تاسو ته یو تېره ویډیو کې د کله چې ما تاسو ته ډیټا ټایپس یادول هغې کې موږ ویلو ته به یو ویریبل نوم جوړ کې او د ویریبل نوم ته به یو سټرینګ پکې ږدې، فلوټ پکې ږدې، انټیجر پکې ږدې کې اخیستی شي. صحیح ده؟ خو په لیست کې څنګه یې ته به یو ویریبل جوړې او بیا که ته غواړې څونه آیټمس د سټرینګس هغې کې دننه کې اخیستی شي. لکه مخکې به موږ هسې چل به کوو چې یو ویریبل به م جوړ کو او بیا به م ورته یو ډیټا ټایپ ورکو. اوس موږ په لیست کې څه کېږي، موږ یو ویریبل جوړولی شو، هغه ته ملټیپل ټایپس آف ډیټا ټایپس هغې کې سټور کولی شو. لکه د سټرینګس ډېر سټرینګس را یو ځای که یو ځای کې کېده، ډېر انټیجرس را یو ځای که هغه هم په یو ویریبل کې کېده، ډېر فلوټس را یو ځای که هغه هم په یو ویریبل کې کېده. یا که ته غواړې سټرینګ، انټیجر او فلوټس دا درې مڼه را یو ځای که او په یو لیست کې کېده. په خولې معنی ویل خو ډېر اساني، خو کول کېدای شي لږ غوندې کې چیلنجینګ وي. راځئ چې موږ په سکرین باندې وګورو چې دا ټوله قصه څنګه ده. د وعدې په مطابق زه راغلم کمپیوټر سکرین ته، دلته به پایچارم کولاو کړو. دغه دی کولاو شو او کولاو شه که نه کولاو شه کولاو شه کولاو شه کولاو شو او دلته زمونږ زوړ کم فایل چې دی هغه کولاو شوی دی. موږ از یوزول نوی فایل کولاوو. لاړ شم پایتن فایل ته او دلته به زه ولیکم چې لیست ټوټوریل 8 زمونږ سکسسفل یو نوی دغه جوړ کو فایل. زه به دې له ایسې کلیک ورکړم چې دا دننه ایسې پټ شي، ولې چې موږ ته به ډېر ځای میلاو شي. په دې کې موږ څنګه چې ما تاسو ویلي موږ به نن لیست هینډل کوو. لیست او لیست ما تاسو ته ویلي دا څه شي، خو زه به تاسو له مثال درکوو. مثال څنګه درکولی شم چې اول به زه چې دی یو لیست جوړ کړم. لیست څنګه جوړیږي، راځئ چې دلته جوړ کړو. دلته به زه ولیکم یو لیست ویریبل مې جوړ کو او دا بلوک بریکټس چې دي دا به زه کولاو کړم. دا د دې قانون دی کله چې ته یو لیست جوړې نو دا بلوکس دغو به ورته کولاوې بریکټس. په دې کې اوس زه د څه شي زما خپله خوښه ده د څه شي ډیټا ټایپ لیست جوړولی شم. راځئ چې موږ د یو څو انټیجرس دې کې ولګو. زه به شروع کړم 3 5 2 شپږ اوه نښه. صحیح ده؟ دا چې دی زما یو لیست دی. لیست مې جوړ کو او هغې له مې نوم ورکو یو لیست. اوس راځئ چې سمپل کار وکړو، یو لیست چې دی دا پرنټ کو او وګورو چې دا څه پرنټ کوي. دلته چې موږ راغللو پام مو وکړو دی خو همدغه سیم شی چې دی موږ ته دلته ښکته پرنټ کو. نو ډېر څه نوې خبره پکې نشته دی، سمپل کار وشو. نو څنګه چې تېر ویډیو کې مې تاسو ته لږ د انډیکس په باره کې معلومات درکړي وو. سټرینګ کې موږ چې دی انډیکس وو او موږ په انډیکس په ترو باندې د سټرینګ کریکټرز چې دی هغه موږ اکسس کولی شول. په لیست کې هم موږ دغه کولی شو. څنګه چې تاسو ته پته ده چې دا لیست چې دی دا 3 چې دی دا اولنی کم آیټم چې دی دا په 0 انډیکس باندې دی، انډیکس 1 باندې دا پروت دی، انډیکس 2 باندې، انډیکس 3 او دا په انډیکس 4 باندې پروت دی. 0 نه شروع کیږي. اوس که موږ دلته وکړو چې پرنټ او بیا زه ولیکم یو لیست د دې اولنی انډیکس. که زه غواړم چې ما ته دلته 3 پرنټ شي نو زه به دا اکسس کوم او ما ته پته ده دا په 0 انډیکس باندې پروت دی. نو زه به دلته دا ورکړم د انډیکس راخیستلو دا شرط دی چې ته پکې دا ورکې
موږ تیر ویډیو کې هم کړی دی او ما ته پته ده په 0 باندې پروت دی. زه به درته ولیکم چې 0 په 0 انډیکس باندې چې کوم آیټم پروت دی هغه ما ته پرنټ کا. دغه ما ولیکو. راځئ او دې چې دی راته په 0 انډیکس باندې کوم آیټم و هغه راته پرنټ کو. موږ کولی شو چې په 3 انډیکس باندې چې کوم پروت وي هغه پرنټ کو. په 3 انډیکس باندې و دی 0 1 2 3 دا په 3 انډیکس باندې پروت دی نو دا راته دلته پرنټ کو. ښه د انډیکس والا خو دا خبرې دي. موږ په انډیکس کې نور هم داسې کولی شو. ښه دا په بل لاین کې به وکړمه لکه که موږ وغواړو چې د 15 نه واله 9 پورې موږ پرنټ کو هغې ته سلایسینګ وایي. لیسټ سلایسینګ لکه د منځنۍ یا شروع نه لکه لیسټ مات کې او هغه لږه ټوکړه هغه تا ته پکار وي نو ته به هغې دپاره لیسټ چې دی ماتی را ماتی وی مطلب سلایس کې وی. موږ به هغه داسې کوو چې زه به وکړم پرنټ او بیا به وکړم چې یو لیسټ په دې کې موږ لغوندې کې سټرینګس چې کله کول هغې کې موږ دا لږ پریکټس کړی و. سیم هغه شی نه دي. کو زه وغواړم چې ما ته د 15 2 او 9 دا منځګړې حصه چې دی د لیسټ پرنټ کړمه نو زه به دلته شروع وکړم چې د اول نه واخله دا چې دی اولنی انډیکس باندې پروت دی. دویم چې د اول نه واخله د کوم ځای پورې 1 2 3 4 زه به دلته 4 ولیکم ځکه چې دا او خو ما ته به پرنټ 9 پورې شي ځکه چې 4منې پکې نه حسابېږي. ته راځئ دا وګورو دا څه قصه کوي. دې له چې دی موږ ته څه چې موږ غواړتل هغه یې راته پرنټ کو. دې نه علاوه دې ځای کې موږ یو لیسټ جوړ کو. دې ځای کې موږ یو لیسټ پرنټ کو. دې ځای کې یو لیسټ چې دی د هغې انډیکس 3 هم پرنټ کو. دې ځای کې موږ نیم انډیکس پرنټ کو یو منځګړې ټوکړه. دې نه علاوه به موږ څه کوو موږ چې دی د سټرینګ کوم فنکشنز چې دي د سټرینګ نه بلکې لیسټ کوم فنکشنز چې دي میتډز هغه به ګورو. ښه نو اولنی میتډ کوم چې زه تاسو ته به ویل غواړم دا به فلحال زه بیرته لرې کړم او موږ سره بیرته سمپل یو لیسټ راغلی او د دې لیسټ فنکشنز چې دی موږ ته کتل دي. ما ته څه کول دي ما سره یو فنکشن دی کوم چې دی کوم ته چې موږ اپینډ او اپینډ معنا څه لري. د اپینډ معنا دا ده چې څه شی چې لیکل شوی مثال کے طور پر دا شی یو شی چې لیکل شوي کو ته په دې لیسټ کې څه شی اپینډ کې نو هغه شی د دې لیسټ اخرې ته به ولګېږي. راځئ چې زه درته وکړم کیدای شي ما صحیح درته ونه ویلی. زه به دا چل وکړم پرنټ بیا به ووایم یو لیسټ دلته به وکړم اپینډ راغلی او زه به دلته څه وکړم زه غواړم چې دلته 9 نه بعد زه دلته 15 راولم. ښه اوس کو زه دلته وکړم 15 او بیا زه دا پرنټ کړمه دې ما ته وایي پکار دی چې ما سره لیسټ راغلی وی او بیا 9 نه بعد را سره 15 راغلی وی خو دا ما ته نن ولې وی. نو دې کې اوس دا قصه ده چې دا لیسټ چې کله وي دې باندې چې ته کوم میتډز اپلای کې نو هغه میتډز چې پې اپلای کې دا چې دی دا اوریجنل لیسټ چې دی بدلیږي دې سره. ظاهر خبره ده موږ یې دلته بدلو موږ پکې 15 یو بل آیټم پکې اچو کوم چې 15 دی نو دا چې دی په دې طریقه باندې کول چې دی دا صحیح نه دی. دې نه مخکې به ورته په قلار ووایې چې یو لیسټ چې دی دا مالا اپینډ کا په څه باندې راله اپینډ کا په 15 باندې په قلار به ورته څه خبره وکړې بیا به دې ځای کې ورته وایي چې څه اوس یې راله پرنټ کا. اوس وګورو راځه چې دا څه وایي. دغه دی ما ته چې دی
لیست راله پرنٹ کو. نو دا لیست چې دی اوس چې دی لیست دا نه دی، اوس لیست بدل شو، دا یو ته جوړ شو. لکه د دې اپنډ نه مخکې کو زه پرنټ کما، پرنټ یو لیست چې دی پرنټ کا، دې به اول ما ته اوریجنل چې دی لیست به راته پرنټ کی. بیا موږ په دې پنځم لاین کې موږ چې دی هغه لیست چې دی بدل کو، او په شپږم لاین کې چې بیا پرنټ کو، نو موږ ته داسې ښکاره شي چې اوریجنل کم لیست چې دی هغه بدل شوی دی. صحیح ده؟ نو چې لیست اوریجنل لیست بدلیږي، هغې دپاره به ته داسې په دې طریقه باندې چینجز راولې. زه به دا ځایونه لږ پاک کړم. اوکې، زه به یو دلته یو بل لیست جوړ کړم، لکه دا خو ما سره انټیجرز دي پکې. زه به دلته یو بل لیست جوړ کړم، کم کې به چې زه ولیکم ملکونه به ولیکم، او په دې ملکونو کم لیست چې دی دې کې به زه ولیکم افغانستان. او رانه خراب شو. یو رالی آیټم، بل آیټم چې دی پاکستان دی، ایران، ایران، او دا دی انډیا. نو ما یو لیست جوړ کو کوم کې چې سټرینګس دي، او بس نوم مې ولا ورکو، ملکونو نومونه مې پکې راوستل، او دا هم چې دی ایزیلی اکسس کیږي. کو وکې سمپل خبره ده چې ولیکي ملکونه، او بیا وغواړې انډیکس 0 چې دی پرنټ کې، هغه به درته پرنټ شي. افغانستان راغللی، او که انډیکس 3 غواړې نو انډیا پرنټ شوله. ما دا پکې منځ کې ځکه وکړو ځکه چې ما ویل خالی د انټیجر اگزامپل مې درکړو، بیا مخې ته لاړم، خو ما ویل چې لږ سټرینګ والا لیست هم درته ولیکم، او میکس لیست به یې ورکړم. میکس لیست کې چې دی زه چې دی څه هم کولی شم، لکه یو پکې ولیکم خیبر، او پکې وکم 50 ولیکم، یو فلوټ پکې واچوم. صحیح ده؟ او که زه وغواړم چې دا میکس لیست چې دی دا پرنټ کړم، نو موږ ته داسې پته لګي چې موږ په یو لیست کې سټرینګ هم اچولی شو، انټیجر هم پکې اچولی شو، فلوټ هم پکې اچولی شو. بس دا یو مثال لپاره ما تاسو ته زر وکړو. راځئ چې بېرته میتډز طرف ته ورځو. نو موږ چې دی دغه میتډ وکړو، اپینډ هم وکړو. اپینډ نه موږ ته پته ولګېده چې موږ څه هم ایډ کولی شو. اوس چې دی یو بل میتډ زه تاسو ته ښایم، هغې ته موږ وایو سورټ. سورټ میتډ کې موږ څه کوو چې یو لیست چې دی دا به موږ سورټ کوو. سورټ مطلب دا دی په ترتیب باندې، لکه چې اوس موږ دا لغونده کې بې ترتیبه دی، کو په ترتیب باندې موږ غواړو اول به 2 راولو، دې ځای کې به 2 راشي، بیا به 3 راولو، دلته 15 راولو، دلته به 7 راولو، نښه مطلب وړوکي نمبر نه به غټ نمبر ته ځو. اوس کو زه درته ولیکم یو لیست ډاټ سورټ، او بیا چې دی دلته یو لیست چې دی پرنټ کړم، تاسو وګورئ ترتیب سره به دا چې دی پرنټ شوی د 2 نه شروع شوی ده، 3 15 و نښه، دا چې دی سورټ شو. او دې نه علاوه یو بل کوم چې دی هغه ریورس فنکشن دی. ریورس چې دی د دې سورټ الټا کار کوي، لکه دا به غټ نمبر نه شروع وکړي او په وړوکي باندې به ختم کړي. زه چې دی دلته به وکړم یو لیست ډاټ ریورس، او دلته دې چې دی اوس ما ته د نښو نه واله 7 5 3 2، نو د غټ نه شروع وکړه په وړوکي پورې ختمه کړه. نو ریورس موږ له دغه کار کوي. دغه شانته نور ډېر قسم میتډز دي، هغه چې دی موږ په پایتن کې کتلی شو. د پایتن ډاکومنټیشن کې موږ کتلی شو په ګوګل کې، او چې زه دلته ورکم
پایتن د پایتن ډاکومنټیشنز کې به هی کتل وي پایتن لیست میتھډ نو پایتن ډاکس کې موږ ته کتلې پایتن ډاکس لیست میتھډز چې وګورو پیدا کېږي که نه پیدا کېږي. دلته به راشو اولنی یو او انټرنیټ لږ سلو دی. ښه په دې کې وګوره موږ چې دی اپینډ چې دی موږ ما تاسو ته وښودو انډیکس کاونټ هم دی سورټ ما تاسو ته وښیو ریورس وښودو دا شانته نور هم دی ایکسټینډ دی انسرټ دی او دې چې دی تاسو ته دلته مثالونه هم درکړي دي نو دا شیونه تاسو خپله نه هم ټرای کولی شئ کوم چې یو ډېر ښه پریکټس دی. راتلونکي ویډیو کې به موږ یو بل نوي ټاپک ته ورځو خو اوس دپاره د الله په امان او ډېره ډېره مننه.